اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو وائی ایم ایس لرنرز تاسو ګورئ وائی ایم ایس لرنرز د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول د فرسٹ کلاس سټوډنټانو السلام علیکم ټیسټ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق مونږه اردو بک کی سبق نمبر 11 پورې کړو راځئ نن به سبق نمبر 12 راځي چې تاسو لیدر کو دولسم نمبر سبق دی پیج نمبر 141 او سبق نمبر 12 دی میں کیا پہنوں صحیح نا چیز زبا کما جوڑا چوم زبا سا چوما ددی سبق دانم دے ایکچولی بدی سبق کی ومونگا چیدہ پاکستان کم لباس تے کم جامی دی صحیح دا حقی بارہ کے با خبر رکھو چیدہ پاکستان کی مختلف قسم لباس خلق اچھائی مختلف قسم جامع خلق اچھائی دا ہر صوبی خپل خپل لباس تے ٹھیک دا نو بدی سبق کی بدغم وایو او زدہ دی کم شارٹ خلاصہ دا غتا استوے مچ بدی سبق کی دو کریکٹر دی یو امی جان دا یو اس کی بیٹی یو امی جان شوا او یو داغی لور شوا ٹھیک دا ددی لور سنم دے ددی لور نم دے ہیرا دا ہیرا دی پا سکول کی 14 اگست انڈیپینڈنس ڈے پروگرام وی فنکشن وی نو ہیرا خپل مور ته لگیا وی چیزه بعد 14 اگست پا ورس کمی جامعہ چوما او سنگ با صحیح صاحب سره کمی جامعہ با چوم صحیح دا نو زکر دا سبق نم دے میں کیا پہنو ٹھیک شو سنانے کا سبق امی جان ہیرا نے اپنی امی کو آواز دی امی جان چی موری سیدا ہیرا خپل مور تا آواز اوکو کیا بات ہے ہیرا میں ادھر ہوں مور تا وئی س خبر ادا ہیرا زدل تیم امی جان نے باورچی خانے سے جواب دیا امی جان ورتا دا باورچی خانے نہ دا کچن نہ جواب ورکلو امی جان 14 اگست کو ہمارے اسکول میں یومی آزادی منایا جا رہا ہے خپل مور تا وئی چی 14 اگست بانی زمون پا اسکول کی یومی آزادی مناوی گی انڈیپینڈنس ڈے مناوی گی میں اس دن کس طرح کے کپڑے پہنوں او زو پا حاغ و رزبانی سنگ قسم کپڑے واچو ماں ٹھیک دا ہیرا اپنی امی کے پاس آ کر بولی ہیرا خپل مور لرالا او دا خبر ورتا وکړه چې زم په 14 اگست باندې زمونږ په سکول کې انډیپندنس ڈے دانو زبا کمی جامع اچوما کم قسم کپڑے باچو ما ٹھیک دا انډیپندنس ڈے ستوي چې په دغه ورځ باندې پاکستان آزاد شوو 14 اگست 1947 نو زکه بیا ټول پاکستان سټیزن سیدا ټول شهري د پاکستان بدا مناوي 14 اگست ٹک شو انڈیپینڈنس ڈے ورتا وئی بیا راضی گور آپ خود ہی بتائے آپ کو کیا پسند ہے مور ورتا وئی چې ته پخپل هو آیا شستا سخ وختي ستا کم جامع وختي امی جان نے اس سے پوچھا امی جان دخبل لورنا حقی نه تپو سکړو ہرا استانی صاحبہ کہہ رہی تھی تم بلوچی لباس پہننا ہرا ورتا وئی چې زمون ٹیچر لگیا وا استانی زمون لگیا وا چې ته بسکی د بلوچی لباس باچے بلوچی لباس ٹھیک دا د بلوچستان والا ڈریس یادای بلوچستان والا لباس یادای لیکن امی جان بلوچی لباس کیسا ہوتا ہے نو دی وقت کی دی معشوم تھا س آئیڈیا نہ وچ بلوچی لباس بسنگ وی ہغه تپوس کو خپل امی جان نا چی بلوچی لباس بسنگ وی امی جان میری بیٹی بلوچی بچیا بھی شلوار قمیض پہنتی ہے امی جان ہوتے چ زما لوری بلوچی چی کمی معشومان دی چلڈرن دی اوی ہم شلوار قمیض اچئی صحیح دا لکه سنگ چی مونگا پیشا پاکستان لباس سدے لکه پاکستان چې کوم قومي لباس دی شلوار کمیز دی کنه نو هغه هم وي خپل بلوچی شلوار کمیز اچي ان کی کمیز میں خوبصورت نقش و نگار بنے ہوتے ہیں داغی په کمیز کی مطلب خوبصورت رنگ خوبصورت گلونه مولونه نقش و نگار بدا سيزونه ميزونه پی جوړ وي صحیح داغی ته وي کیا آپ کو ایسا لباس چاہیے آیا تا تا هغه شان لباس پکار دی آیا صحیح دا لکه دغه شان دغه وی د بلوچی لباس دغه شان وی آیا کو تو غاړي چې هغه شان لباس اچي نو تاله پکار دی هرا جی امی جان ہیرا والا جواب ورکو چی بالکل امی جان ٹھیک دا نو دا غی پکچر را کړی دی د دوی دوانو کریکٹر دا دوانا کریکٹر پا کی دی وغا کہانی تاسو تا کئی بیا رازی سوچے اور بتائے آپ کو کس طرح کا لباس پہننا پسند ہے سوچو کئی او مونگ تا اوائے چی تاسو کم کسم لباس اچول خواختی نو لباس ستا وی لباس حقی تا وی چی اغا مونگا اچو سیده کنا لکه شلوار کمیز دا پاکستان کومی لباس دی ٹھیک شو بیا راضی نو چستا سو دلتا کم لباس خوخ بھی اگر تاسو دلتا جواب ورکولے شی ٹھہرے اور بتائے ہیرا کیسا لباس پہننا چاہتی تھی ادھر گئی منگتا او آئے چہرا سنگ لباس اچول غختل صحیح دا کنا ہیرا دا کم بلوچیانو چکم لباس دے آگے غختل صحیح دا چی آگے زوا چوما راضی ور پسی نیکس پیج نمبر 142 شو امی جان چلو ٹھیک ہے میں آپ کو ایسا لباس بنوا دوں گی ٹھیک شو امی جان ورته وی چې ٹھیک ہے صحیح ده زه بتا تا دا شان لباس جوړی کم تیاری به کم ٹھیک شو هرا شکریہ امی جان هرا بیا شکریہ ادا کړ د خپل مور امی جان میری جماعت کے دیگر بچے دوسرے صوبوں اور علاقوں کا لباس پہننے گے کتنا اچھا لگے گا نا
امی جان ته وی چې زما د کم کلاس فیلو دی زما چې کم همجومات دی اداغي ماشومان د نور صوبو علاقې د نور صوبو د نور علاقو لباس با چې نسوم رمزه بکی هرا کی بات سن کر امی جان مسکرای هرا خبره چې واره د موري موري په خندا شو خدا خدا کرکې 14 اگست کا دن آیا خدا خدا کرکې څه مطلب شو مین کې انتظار کرکې او هغه ټایم را لې لکه هغه ټایم را ورسېدو 14 اگست ورسراله سکول مې یومي ازادي کی تقریب ہوئی او په سکول کې د یومي ازادي تقریب تقریب شو حیران رنگین داغو کی کڑھائی والا بلوچی لباس پہنا حیرا کم رنگین تارونو والا او کم بلوچی لباس چو ہاغی واچولو احمد کولا سا چوغا فیرن پہنے کشمیری بچہ لگ رہا تھا احمد دا یو بل معشوم د دوی په سکول کی او کولا واسا چوغا اچولی وا فیرن سیدا چوغا ستو یغ چوا چی دا شنگیر چا پیرا کولا وی یو اوګدا وندې وی هغه ته چوغا وی سیدا کشمیری معشوم کشمیری بچہ هغه په شان ښکارا کیدلو ٹھیک شو کمال کے کندو پر اجرک اور سر پر سندھی ٹوپی تھی نہ کمال پہ اولو باندھے سو اجرک ہو اگر سادر ہو صحیح نہ کم سندین چی استعمال آئی او سر پر سندھی ٹوپی تھی او پسر باندھے سندھی ٹوپی اچھا بولے وہاں ایک پیاری سی بچی نے خیبر پختونخوا کی بچوں کی طرح شیشوں سے سجایا ہوا لباس پہن رکھا تھا ایو خستہ وندی گڑئی وا ایو خستہ وندی معشوم وا حقید پہ خیبر پختونخوا د معشومانو پشان شیشو والا شیشی دغی په لباس باندې شیشی لگی دلی وی مختلف گلکاری پیشی ہوا حق لباس یا چولے ہو دو بچے پنجابیوں کی طرح کلے کرتے اور دوتیا پہن کر آئے او دو معشومان د پنجابیانو پشان حق شان کلاو کلاو کپڑی او نور چکم د اغي شلوار قمیص څنګه او اغي څنګه جامع چولوي اغي اچولوي او راغلل زیدا هرا کی سهیلی فاطمه کے سر پر خاص قسم کی ټوپی تھی او د هرا چکم ملګری وا فاطمه داغي په سر باندې یو خاص قسم ټوپی وا اور دو اور دوپٹے کے کنارو پر کڑائی کی گئی تھی او د کم لپٹا چوا اغي په کنارو باندې خستا گلداری کڑی وا کرخی مرخی په تلوي سیدا یہ گلگت بلدستان کا لباس تھا او دادو گلگت بلدستان لباس ہو سب بچوں کو دیکھ کر یوں لگ رہا تھا جیسے پورا پاکستان ہی یوم آزادی کی تقریب میں شامل ہو گیا ہو ٹول معشومان تھا دا ٹول معشومان دا شان خکارا کی دل لگا مکمل پاکستان چی پا یوم آزادی تقریب کی شامل چھوے بھی ندی دا مطلب شو چی دا پاکستان ہر صوبی دا غی چی کم لباسو منگا اچولے ہو صحیح دا کنا چا دا سندے لباس اچولے ہو چا بلوچے چا پنجاب والا چا دا خیبر پختونخوا والا نو ٹول دا خکارا کی دل لگا چی مکمل پاکستان دا غی تقریب کی شامل چھوے بھی ٹھیک شو دې پکچر کیو غره تاسو غره دا ټول هغه صبح والا خلک دي او مغه د دې سکول ماشومان دي او ټول راغلي ګره چا اجر کا چولې چا بګه ټوپي چولې شلوار قمیض دي پنجابی دا بلوچی دا ټول سیسونه دلته تاسو واضح دي صحیح نو ګره لګ لګ ډیفرنس پکې دي نو هغه شان تاسو دا لباس خې زکه چې د سبق نوم دی چې مې کیا پهنو نو لباس بارا کې دلته ټول تاسو ته شو کوي تیرے اور بتائے احمد کیسا لگ رہا تھا ادھر گئی امنگ تو اوائے چې احمد څنګه ښکارا کېدلو احمد کولا سا چوغا پہنے کشمیری بچہ لگ رہا تھا احمد کولا و چوغا چولی و کشمیری کشمیری اخکار کی دلو صحیح دگنا فاطمہ کا لباس کیسا تھا فاطمہ لباس سنگو فاطمہ کے سر پر خاص قسم کی ٹوپی تھی فاطمہ پر سر بانے وہ خاص قسم ٹوپی وا سندھی ٹوپی کس نے پہنی تھی سندھی ٹوپی چاچا والی وا کمال کے کندھوں پر اجرک اور سر پر سندھی ٹوپی تھی کمال کندھوں باندھی اجرکو او کم سر باندھی سندھی ٹوپائی وا ٹھیک شو کمال اچھا والے وا دے جواب تاسو ورکا والے شی نیکسٹ پیرازی ہم نے سیکھا منگ سیز دکڑل بدی سبق کی پاکستان کے رہنے والے طرح طرح کے لباس پہنتے ہیں پاکستان کی چکم خلق اسی کی مختلف قسم لباس سنا چاہیے جامعہ چاہیے پاکستان کا قومی لباس شلوار قمیض ہے اور پاکستان چکم قومی لباس تے اغسر شلوار قمیض ٹھیک شو سوچے اور بتائے کیا آپ نے کبھی 14 اگست کو کوئی خاص لباس پہنا اگر پہنا تو کون سا تاسو نے کوئسچن کی چی آیا تاسو کلا پر 14 اگست کی کلا دا سے خاص لباس اچولے دے کچھ ارے تاسو اچولے وی نو سنگا کم قسم لباس ہم اچولے دی دیل جواب ورکی سیدہ نو کم سٹوڈنٹس کم خلق چې دا ویډیو ګوري نو دا غي جواب تاسو ورکولای شئ کوی آیا تاسو دغه جامع دغه ډریس تاسو اچولې وي او کو ته نو کوم قسم جامع تاسو اچولې وي دلته دویلا جواب ورکړي دویم راځي اگر آپ کو اپنی پسند کا لباس پہننے کا موقع ملے تو کیسا لباس پہننا پسند کرے گی یا گی ٹھیک شو مطلب کو آیا تاسو ته داسې موقع ملاو شي چې د خپل خوخه جامع واچوي نو تاسو په کمی جامع اچوي هغه کو میل دی او کو فی میل دی او کو الکان دی او کو جنہ کوي دی دې جواب هم تاسو ورکولای شئ ٹھیک ده راځو ور پسې نیکسٹ پیج تا پیج نمبر 143 تا اوس سبق ختم شو د دې ایکسرسایز لیسن ترازو دی کې لومبه راځي جایزه ٹھیک شو سننا لومبه وی عبارت کو غور سے سنے اور آخر میں دی ہوئے سوالوں کے جواب دے عبارت راکڑے دے راوی تاسو غور سره وای او اخر کې بیا د دې سوالونو جواب هم راکې زبانی جنگل میں بہت دنوں سے بارش نہیں ہوئی تھی با
ہاتھی، بندریا، مینا، خرگوش اور چیل نے مل کر سوچا کہ کیا کیا جائے۔ سارے درخت اور پودے سوکھ رہے تھے، وہ سب مل کر شیرنی کے پاس گئے۔ ان کی بات سن کر شیرنی بھی گھبرا گئی۔ بیل نے کہا کہ سب مل کر دعا کرتے ہیں۔ سب نے دعا کی، اچانک بادل گرجے اور بارش برسنے لگی۔ ٹھیک شو، زنگل کی یو سٹوری دا داتا اسلے یو سٹوری در کڑی دا دلتا پا زنگل کی مختلف دا دیر ورزو ناوی باران نو شوی۔ حاتی یادی، درشان بیزو یادی، بندر یادی، مینا، خارو، خرگوش او چیل دا رایوزی شول اغیل چی سسبو کو نسطول دا درخت چکم دا زنگل درخت زنگل کی درختی او پودے دی اگر ټول وچی او باران نو شوی نو دا ټول بیا یوزی شو او شیرنی لرالو۔ سیدا اس کی با ان کی بات سن کر شیرنی بھی گھبرا گئی۔ چدا خبر واورے دا نو شیرنی ہوں گھبرا شو۔ اخر کی بیا بیل ویل چی راځی ټول یوزی شو دعا کو ټول نو دعا کلا اچانک اور ازرال او بارش او شو باران شو۔ سیدا نو بیا گور راضی ددی سوالات، سب جانور کیوں پریشان تھے، ددی ټول جناوران ولی پریشان، ددی جواب دلته موجود دے۔ گورا جنگل میں بہت دنوں سے بارش نہیں ہوئی تھی، نو پا جنگل کے ڈیر وخرنا باران نو شوئے زکر ٹول جناوران پریشانو۔ دویم راضی، جانور پریشانی میں کس کے پاس گئے، جانور پر پریشانی کی چال لاڑو، نو وہ سب مل کر شیرنی کے پاس گئے۔ ٹول رائے وزیشو او شیرنی پس لاڑو، شیرنی خواس لاڑو۔ ٹھیک شو، دریم راضی، بارش نہ ہونے سے کیا نقصان ہو رہا تھا، چی باران نو شوئے نو نقصان شو، سارے درخت اور پودے سوکھ رہے تھے، ٹول کم درختی او پودے دی اگر ٹول وچ کے دل روانو وچے دو طرف تھا۔ ٹھیک شو، لاسٹ کوشچن دے، بارش نہ ہو رہی ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، وہ جکل باران نکی کی تو منگل سب پکار دی۔ دی جواب دل تتا سلی کلے شئی چھے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے۔ دی جواب بولی کے ٹک شو دیتا، ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے، منگل پکار دی چھے اللہ تعالیٰ نہ دعا اغالو دو باران بارا کی، چھے اللہ منگ بانی رحمو کی او منگ بانی باران وکی خبر رحمت پا منگ بانی رہو ارے۔ ٹک شو، دعا کرنا چاہیے دا دی جواب شو۔ ٹک دا، نیکسٹ راضی، بولنا سیکنڈ نمبر، ہر تصویر کے بارے میں ایک ایک جملہ بولے اور کہانی بنائے۔ ہدا تصویر بارہ کی تاسو یو جملہ اوائے او کہانی جوڑا کئی زبانی۔ لمبی پکچر کیوں گورے دا اگر چر کا دا خپل بچی ور سردی لگیا دے گرزی خیال دے دے۔ بیا دویم پکچر کی سکی، دویم پکچر کے بدبانی یو ایگل یو عقاب راضی او دغه بچی دا ول اوچتی مطلب خپل خوراک خپل شکار د پاره۔ دریم پکچر کې بیا سور کړی هم دغه چرګه د خپل بچو ته اواز کوي، شور جوړ کی چې سایت ته شي مطلب ځان ته راغواړي۔ او سلورم پکچر کې ګوره دی بیا مکمل سیف کړی وي د خپل دغه عقاب نه چې دغه ونخري سیدا چې دغه خپل شکار د عقاب ونه کې نو ګوره خپل وزرو کې پټ کړی دی۔ نو دا یو کہانی یو شارټ وندي پکچر نمنګ جوړولې شو د شانتا سو پرف کاپي کې هم دا خبرې لیکلای شي۔ نیکسټ راځي پیج نمبر 144 اور پسې راځي پڑھنا دریم نمبر، دی ہوئے الفاظ کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھے، الفاظ را کڑی درست تلفظ سرا، پروناؤنسیشن اسو کے روانی سرے ہوا ہے۔ سیدا، بارش، آڑو، سویرا، خالق، جماعت، برآمدہ، کیاری، سترا، مل جل کر، سہن، حیران، گونسلا، چونچ، نظارہ، سہانا، بوندے، رسول، عزت، عمارت، دیوار، پرنسپل، کتب خانہ، اسکول، کلیا، گہرے، بلبل، کویل، ڈیڈ، متوازن، غذا، مفید، بات چیت، انتظار، آئندہ، نمائش، دوم۔ دا دی پروناؤنسیشن شو۔ ٹھیک دا، ذکر چپ کوشچن کی سواڑی منگ باغی مطابق دا شان کار کو دلتا ہوئی چی صرف پروناؤنسیشن ہو کئی سیدا، حالانکہ دی سر بیا معنیم رازی ہو دی وانی بتا سو پوئیے گئیم، ذکر چی دا امدہ سیزو نمونگا دا کتاب نرا سٹارٹنگ نرا شروع کری دی کی کیا رئی ستا ہوئی برامدہ ستا ہوئی جماعت و آلو سویرہ بارش دا ٹول سیزو نمونگا کچھ تاری کچھ ارے تازو سوچو کہ دا ٹول مونگا ویلی دی۔ ٹھیک دا، خود دی توجی مونگ صرف تلفظ ددی اور روانی سر ویلو۔ بیا رازی زبان شناسی فور نمبر، تا تی یا تے لگا کر جملے مکمل کرے، تا تی یا تے وہ لگو جملے مکمل کئی دا ہو مونگا تقریباً دشاتا سبکون کی ہم سو سوزل کری دی۔ صحیح دا، خو بیا مرتا گورے میں اور میرے امی ابو پہلے گاؤں میں رہتے تے۔ صحیح دا، چکلا دو کسان راضی جمع راضی نبیا بسی لکھی تے گورا ابو اور امی اور گاؤں میں رہتے تھے۔ ٹھیک شو، ندل تب تے وہ لکھی ابو جان کو شہر میں نوکری ملی تو ہمیں گاؤں چولنا پڑا۔ ابو جان چکلا شہر پخار کی نوکری ملاو شو نمونگا گاؤں پر خودلو بس مطلب التا لاڑو شف شو، شہر آ کر مجھے اپنا گاؤں بہت یاد آتا۔ دل تب اس راضی تا، صحیح دا، چکلا شہر تلاڑو نمونگ بیا ماتا خپل کلے خپل گاؤں ڈیر زیادہ رایا دے دو۔ میں دل تب تا وہ لکھی دی ڈیش کی، میں گاؤں کی سہیلیوں کو یاد کر کے او روتی تی، دل تی لکھلے سے صحیح سہیلی راغلے میں راغلے دے چیز بیا ما د کلی کم سہیلی دی دماج کم ملگری دی اغج بیا ما تا دیر زیاد چکلا بمی یاد اکلے نزبا بیا سو جڑل بمی روتی تی ولی کئی۔ کچھ دن گزرے تو شہر میں بھی میری ایک سہیلی بن گئی، چکل سو وقت ایرکلو منگا پا شہر گیا تو ہم زمائیو ملگری جوڑا شوا، ملگری را پیدا شوا، مجھے کچھ سکون ملا بیا ماتا سکون ملا شو، لیکن گاؤ کی یاد مجھے بار بار ستاتی
دي صحیح ده، بیا هم ما ته سکون ملاو شو، لیکن چې کله ما د گاو کوم یاد هغه یادونه را یادول ځان ته، نو زه به بیا هم لکه خفه کېدلم. ابو جان نے یہ دیکھا تو چھٹی والے دن مجھے گاؤں لے آئے، چې کله ابو جان دا وکتل چې دا خفه کېږي خپل گاؤں پسې، صحیح ده، نو بیا کومه چھٹی ورځ وځي بیا خپل گاؤں ته راوستم، کلی ته راوستم، مې سب سے مل کر بہت خوش ہوئی او زه ټولو سره ملاو شوم، ډیر زیات خوشحاله شوم. ٹھیک شو، یو شارٹ سٹوری باندې وا. نیکسٹ راضی لکھنا پنجم نمبر کا کی کے لگا کر جملے مکمل کرے، کا کی کے وہ لگو جملے مکمل کئی، دا ہم منگا دی کم سبقوں نے چویلی بدی کے ہم منگا بار بار کڑی دی. خا راضی گورا اسد دیش گر بہت خوبصورت ہے، ندل تبسو لگوئی اسد کا، ٹھیک شو، یہ واضح دے اسد کا گر بہت خوبصورت، دا اسد کو ڈیر زیات خستہ دے، وہ اپنی امو ابو دیش ساتھ رہتا ہے، وہ اپنی ابو امو کے ساتھ رہتا ہے، جمع دا نبیہ با کے لگوئی. اس دیش بہن کا نام کرن ہے، اس کی صحیح دا کنا بہن راغلی دا، نو اس کی بہن کا نام کرن ہے، فی میل دا چکل خزراشی نو بیا با کی لگوئی. ٹھیک شو، دامو شو. شپگم نمبر راضی اپنی پسند کی سبزی اور پل کا نام لکھے، پسندیدگی کی تین وجوہات بھی لکھے، دخپل لخواخ سبزی یا فروٹ نم ولی کئی او بیا د پسندیدگی د چسو جستا سو خخت اغی دری وجوهات هم ولی کئی. ٹھیک دا، اگر فار ایگزامپل د چا یو سبزی خو خدا چی زما ټماټر خوختی زما الو خوختی، نو دا غی ورته وای چی سل بنیاد سره تاسو خوختی الو کیسه کمال دی، اغه ری زنه مرته بیان کئی، او کدا شن تاسو کم فروټ خو زما ام خوختی کله می خو خدا یا سیب می خوختی، نو دا غی ری زنه مرته وای چی پسو جم خوختی. ٹھیک شو، امید لرم تاسو به بدی باندې رسیدلی وای چی کم سبق نمبر 12 مې کیا پهنو دی زه پوری سرته ورسیدو، مونږ تاسو له سبق هم درکو، سبق هم تو ویلو او داغی چکم مشک تے ایکسرسائز دے اغم فینش شو. ٹھیک دا رازو، اور پسی وګرا پیج نمبر 145 تے سبق نمبر 13 چوک میں لگی بتیا، انشاءاللہ را روان ویڈیو کی با دغه ویڈیو دغه سبق بتا سول درکو. ٹھیک دا، دی سرا زمون ویڈیو سر تور سیدا کچری دا ویڈیو مخ خشی وی او س فائدہ درکڑی وی، نو زمون دا چینل وای ایم ایس لرنرز دا خپل فرینڈ سرا ملګرو سرا دوستانو سرا لایک کئ سبسکرایب کئ او شیئر کئ. ٹھیک دا، او خپل سٹڈی جاری ساتئ، د خپل مور پلار خدمت کوئ او همیشه پازیټیو سوچ کوئ. ٹھیک دا، او خپل محنت کوئ او ځان خپل منزل ته رسوئ. ٹھیک دا کنه، سٹڈی جاری ساتئ، انشاء الله بل ویڈیو کی با ملاقات کوو، مونږ لرا کئ اجازت، قدر منو سئ، الله حافظ.